السلام علیکم نوالو، امید تارم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وي. عزت منو په اسپیټال کې سیم د کلاس پور نوکر خزه سا. عزت منو په کومه طریقه باندې غلط کار کړی دی چې عزت منو دی جنې تنه د غلط کار نه انکار کړی؟ د هغه د پاسه دې ته دمکې نه ملو شوې چې تا به زه ته نوکرۍ نه وباسم. ازې مینه والا دغه خزه خبرې تاسو سره موږ په دې ویډیو کې شریک کوم. زه د ویډیو تر اخره پورې ګورم چې تاسو ته پوره معلومات در ورسیږي. د دې معلومات نه مخکې زه تاسو ته د یادګین حکم تاسو کو چې زمان پا دی سوپر کلک چینل کی نوی ہوئی چینل ہم نوی سبسکرائب کرو مہربانی ہو کہ تب زمان دا سوپر کلک چینل دا سارا سبسکرائب کرو خواکی و سارا تلی نشان ہو اخری بخار یا نوی معلوماتی ویڈو تا سو تا پاسانی باندی درو رسی گی عزت پر انہ سبا پا اسپتال ہونو کی امدہ غشان تے یعنی خزی مخبوزی ندی خاص ناغ نوکر چی عزت منو سوک دا کلاس پور نوکران وی عزت منو چی پنجاب کی دا واقعی مخی تراغلی دا چی عزت منو پا اسپتال سی ایم دا غشان تے عزت من دا غ خوزو سارا هم غلط کار نه کوي چې څوک تنه انکار کوي. مینوال دوی ولا دمکې نه وته ورکه او وته چې تابه مونږ د دې نوکرۍ نه وباسو چې عزت مونږ په دې کې یو خزه ده چې درو بچو مور ده او خپل خاوند یې مرد ده چې هغه نن عزت مونږ په سور سترګو باندې جاري. هغه دغه په هسپتال کې دوه کاله د نوکرۍ شوی د سرکار نه به تنخوا اغستله. خو مینوال چې دغه سیم هسپتال ته تازه را بدر شولو او دوه میاشتې وشولې چې مینوال دغه ښځې ته د غلط کار غوښتنه وکړه چې دې تنه انکار کړی. هغه ویله ورته دمکې نیول کړی دي او ورته ویل چې تا به زه د نوکرۍ نه وباسم. مینوال دا ښځه مجبوره شوې ده چې بیا دغه شانتې سوشل میډیا مخې ته ودرېدلې ده او د دغه سیم خلاف یې اواز اوچت کړی چې په هسپتالونو کې هم دغه شانتې غلط کارونه کېږي. دغه شانتې زما په شانتې ډېرې جینه کوي دي چې خپل کور ته بوزي ورته وایي چې هاشه ماله مساج وکړه. مینوال دې ښځې ته چې ویل چې هاشه ماله مساج وکړه که چېرې دا کار ما کولی وای نو ما به ما بول دیو شه پیسې وی ګټلې مې ز سو کوم د ته پرچی په هسپتالونو کې ډیپټه نه کوم. نوال الله تعالی د مونږ او پتا سو مندو وخت میږي د غشنت عزت منو غلط کار نه سلام کیږي بچ د دې مخنیوي او شمې نوال زمونږ د دې ویډیو مقصد د چار د زړه ازار ول نه دي او نه داس ټول ډاکټران هم د غشنت دي. مینوالو د غشنت یعنی یو نیم بیا زمير ډاکټر په کې را پاسي او د غشنت غلط کار نه کوي. زمونږ د عزت من تننه زموږه د دې پورې د نوې معلومات د پاره د ساز زمونږ د سوپر کلیک چینل د ساز سبسکرایب کړئ خاکي او ساز ټلی نشان وخی خا یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې تر ورسیږي.